دوستانو او مینوالو السلام علیکم. د پښتو د فلمونو د کامیابۍ لپاره نن مو په یو بل ټریک باندې خبر کو. کچره هغه ټریک په پښتو فلمونو کې استعمال شي، هغه ټریک باندې کار وکړي، د هغه ټریک باره کې فلم سازان او خدمتګاران سوچ وکړي، د پښتو فلمونه به په خپلو پښو باندې ودرېږي، پښتو فلمونه به د کچه سړک نه ووړي او موټروے ته وګرځي، پښتو فلمونه به بزنس او پښتو فلم انډسټري به چې کوم دی نو د هغې سفر به روا دوا شي د کامیابۍ په طرف باندې. هغه ټریک دوستانو کم یو دي، نن به موږ په هغه ټریک باندې خبر کړو، په هغه سیز باندې به خبر کړو. خو کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري، د هغې خدمت کې درخواست دی زمون چینل ایجاز خان رایټر خامخا او لازمي سبسکرایب کړئ. تاسو ډیره مننه، تاسو ډیر شکریا، دا ویډیو لایک هم کړئ، دا ویډیو شیئر هم کړئ او تر اینډ پورې وګورئ. تاسو ډیره مننه، تاسو ډیر شکریا. ګرانو مینهوالو، په ټوله دنیا کې چې په کم کم ملکونو کې فلمونه جوړېږي سوای د پښتو فلم انډسټري نه، د هر ملک چې کوم ډایرکتران فلم سازان دي او فلم سره وابسته عمله ده، هغې د ټول نه زیات زور چې کوم دی په کهانۍ باندې ورکوي. نن زموږ خبره هم په کهانۍ باندې ده، د کهانۍ په ټریک باندې ده. کهانۍ څنګه پکار، مکالمې څنګه پکار، منظرنامه او سکریپت او ډایلاګ څنګه پکار. ګرانو دوستانو، کچرې د پښتو فلمونو فلم سازان او ډایرکټران د ټولو نه زیات توجه کهانۍ له ورکوي، د کهانۍ نه علاوه مکالمو له ورکوي، منظرنامه سکریپت او د فلم مرکزي خیال له د ټولو نه زیات توجه ورکوي. د پښتو فلمونه به هغه څه کامیابي حاصله کړي کومه کامیابي چې د 1970 نوالي تر 1980 پورې او د 1980 نوالي تر 1988 پورې پښتو فلمونه چې کوم دي نه خاصه که موږ لږ ورته کې رسو لاړ شو او د 1970 نوالي تر 1988 پورې چې کوم د پښتو فلمونه راغلي، د هغې فلمونو د کامیابۍ وجه څه وه؟ صرف یو وجه وه، او هغه وجه دا وه چې کهانۍ دپاره به کم از کم 40 ورځې 50 ورځې 60 ورځې دا پرمننت ټایم و، په دوو میاشتو کې به کهانۍ لیکل کېده، په درې میاشتو کې به کهانۍ لیکل کېده، د فلم د شوټنګ نه به مخکې مکالمې لیکلې کېده، د فلم په سټ باندې مکالمې نه، د فلم د شوټنګ نه مخکې به مکالمې لیکلې. او دومره مضبوط کهانۍ، دومره مضبوطې مکالمې، دومره زبردست سکرپټ، دومره ښکلی او بهترین د فلم مرکزي خیال چې هغه فلمونه په بوکس آفس باندې سلور جو کې منو، یعنی په یو یو سینما یو یو فلم 50 هفتې وچلید، 50 هفتې وچلید، 75 هفتې وچلید، 100 هفتې وچلید. وجه څه وه؟ کہانی مضبوط، مکالمې جانداری او شانداری. اوس هم آخر څه تلیږي که چیرې د پښتو فلم سازان او ډایرکټران د ټولو نه زیاته توجه کہانۍ له ورکړي، مکالمو له ورکړي، او د فلم چې کوم رایټر دي هلته دې خبرې پابند کړي چې بوی ما له ګورې مکالمې ولیکه، او داسې مکالمې زبردست دي، او هغه فلم کتونکي یو پیر نه، دوه پیر نه، بلکې درې درې پیرې فلم له راشي. نو هغه ورځ دوستانو لرې نه ده چې پښتو فلمونه د کامیابۍ سفر به یو پیره بیا روا دوان شي، او پښتو فلمونه به د کچه سړک نه موټر ویته وخي. اصل چیز سری کہانی، اصل چیز سری جاندار مکالمے، اصل چیز سری مضبوط سکرپٹ. کچرے پا کہانے با نکار اوپری فلم سازان اور ڈائریکٹران رائٹر تو چی نوے کہانی، نوے مکالمے، نوے خیال، نوے منظر نما اور بہترین کہانی، مضبوط ڈائیلاگ. یقینی خبر ہوا کہ پختو فلموں والا کامیابی سفر با رواں دواش. اور دیس کا گرانو سفر پکم ځای کې چې خوشحاله کوم نوې ملګرو چې دا ویډیو په تدا کې خپل کې درخواست دي زموږ چینل ایجاز خان رایټر خامخا او لازمي سبسکرایب کړئ. ستاسو ډیره مننه، ستاسو ډیره شکریا. اجازه غواړو، الله پامان.